غم راځي تیر نوي بدراشي دا یو غم راځي تیر نوي بدراشي جوړ زه په دا ورځ د شور او شریعت د دې تعزیتي غونډې چې پای کې زموږ سیول سوسایټي ټول تنظیمونه چې دي ملګري هغه شامل دي او د هغوی په مرسته باندې دا تعزیتي غونډه په دې غرض کېږي چې پښتانه او زموږ ولس چې دی هغه خپل مشران څنګه هغې ته درناوی پېښ کړي هغې کې د تنظیمي او سیاسي وابستګۍ نه بالاتر هغوی څنګه مینې اظهار کوي او څنګه هغه تعزیت کوي هغه ورته وکړئ د دې درنې غونډې صدارت به احسان خان کوي چې هغه د کامران خان چې کوم سماجي او سیاسي ژوند هم د هغې سماجي او سیاسي فکر د دې کاروان یو غړی دی احسان الله خان به د دې صدارت کوي د باقاعده آغاز لپاره زه د تلاوت کلام پاک نه آغاز کوم عابد سلطان د نهم کلاس د دې خپل کور ماډل سکول یو ماشوم دی چې هغه راشي او تلاوت وکړي او هغې نه پس به باقاعده آغاز کوي بالله من الشیطان الرجیم بسم الله
دومره خوارانه ده په دې کوڅو کې به جبريل علیه السلام ښکار د شوق تللو رستا د خپو د پاره نه ده ایمې د صرف په تودو شګو سوځېدې ای کاش لیونې خو ستا وطن کې اوسېدې ای کاش لیونې خو ستا وطن کې اوسېدې چې خپې مې د صرف په تودو شګو سوځېدې ای کاش لیونې خو ستا وطن کې اوسېدې ای کاش لیونې خو ستا وطن کې اوسېدې شو کولی ګریوانا ناتونه مې ویلې ستا کوڅو کې ویرانا جنون په مطالعې مې شو کولی ګریوانا ناتونه باندې ځلېدې وروشتې په ګاڼو زتې باندې ځغلېدې ای کاش لیونې خو ستا وطن کې اوسېدې ای کاش لیونې خو ستا وطن کې اوسېدې چې خپې مې د صرف په تودو شګو سوځېدې چې خپې مې د صرف په تودو شګو سوځېدې ای کاش لیونې خو ستا وطن کې اوسېدې ای کاش لیونې خو ستا وطن کې اوسېدې ای خدایه دی غواړم دی ماله غطاقت زما غږ کې یاد ای خدایه دی غواړم دی ماله غطاقت شیرینه د سرورګي زما غږ کې یاد بلال غوندې د وینا مې د تن نسسېدې بلال غوندې د وینا مې د تن نسسېدې ای کاش لیونې خو ستا وطن کې اوسېدې چې خپې مې د صرف په تودو شګو سوځېدې ای کاش لیونې خو ستا وطن کې اوسېدې ای کاش لیونې خو ستا وطن کې اوسېدې पसंद की रोज़ी दी पज़र जलदे एक आशिवने खुस्ता वतन की उसीदे चिट्ठी में दसरा पतो शबु सुजीदे एक आशिवने खुस्ता वतन की उसीदे एक आशिवने खुस्ता वतन की उसीदे چې دستار تړي هزار چې دستار تړي هزار دستار سړي پښمان دا دشمار سړو په دې سیمه کې چې په دې وخت کې کوم سرلښکر وو کامران خان د هغې د خدماتو نه ټول د تېر حده واقع کوم دي او د ملګرو فرضونه جوړېږي چې په هغې رڼا واچوي کامران خان ذاتي ژوند او هغه د داسې شخصیاتو ذاتي ژوند چې هغه د ضابطو او د اصولو په ضابطه کې دننه کېږي
نو هغه باندې رڼا اچولو لپاره د هغوی سره ډېر نږدې پاتې شوي، ډېر د نږدې نه یې پېژندو. عبدالوکیل ملګری چې هغوی د هوټلز اسوسییشن جنرال سیکرټري دی، هغې ته خواست کوم چې راشي او د هغوی په ذاتي ژوند باندې رڼا واچوي. او د سپورت شراکتي کونسل له طرفه چې دا کوم پروګرام کېږي، زړه مې غواړي چې زه د کامران خان په کوم اړخ باندې خبره وکړم. ولې چې په سوات کې اولنۍ زمون چې اولنۍ کوم دلتي سیاسي کوم پارټي وه د هغې سرلښکر و، هغه پوه او بیا په سوال کې چې څه کېده په هغې کې هغه د اصولو تحت چې کوم کار کړی دی هغه په ښه طریقه باندې خپل فرض ادا کړي دي. خو چونکې هغه وخت داسې و چې په هغې کې دننه هغه کار نه کېده کوم چې هغه غوښتل. لیکن بیا هم چې په سوال کې په اولني ځل د پوځیانو او د سرکیانو سره کومه خبره راغله او موږ د ده خواله رالو، په هغه وخت کې زه د خپلې پارټۍ پارټي سیکرټري وم. نو موږ ورته وویل چې موږ به څه کوو. بهرحال په هغه شکل کې هغوی په ملکان کې چې څومره په زرګونو خلک وو هره دې ځنه تللي وو. نو په دې سوال کې ډېر خلک وو، ډېر مالدارې کورنۍ وې، ډېر سیاسي خلک وو، خو هېچا زموږ د دې خلکو سره مرسته نه وه کړې. او تاسو لیدا چې د خېټې درد بیماریانې په هغه وخت کې چې کوم خلک په پلټن کې ناست وو، نو زموږ باقاعده د هغوی سره تګ راتګ دا و چې موږ هغوی له د کلو نه ډوډۍ وړي او دي ورته باقاعده امبولینس هم ورکړی و او د دې نه علاوه د دوایۍ باقاعده انتظام کړی و، بلکې یو ځای نه موږ اوبه هم راوستې. دا لویه خبره وه. باقي په یو د هغې نه وروستو چې دې وکتل چې په سوات کې د غریبانانو خلکو خاص کر د ماشومانو د څه قسمه انتظام نشته، د هغو کتاب نشته او ډېر خلک دی چې هغه بې تعلیمه لویږي، نه دوی به د خپل کور د طرفه د خپل طرفه کتابونه ایښل چې زه په هغې کې هم یو څلورم ممبر پاتې شوی یم او زه یم چې زما په کلي کې به یو 50-60 کسانو زما په لاس د دې زنما کتابونه وړي دي او هغوی په هغې باندې تعلیم حاصل کړی دی او نن د کانجو خلک هم په دې ثواب کې لکه دا ثواب چې دی چې هغه ته کوم ثواب رسي، نو زه یم چې د کانجو له طرفه به انشاءالله تعالی هغه ته هم دا ثواب رسي. دا خو پرېږده چې په سوات کې چې هغه پاڼ کې موږ هم په منګوره کې په مختلفو ځایونو باندې یا د مختلفو علاقو نه چې به کوم خلک راته او هغوی ته به کتابونه میلاوېدل هغوی به وړو او هغه کتابونه چې وو هغه نن د هغې نه وکیلان رک شوي دي، د هغې نه ډاکټران رک شوي دي، نو دا هم د یو لوی سړي د یو لوی مطلب دا دی چې د هغه یو ډېر غټ فکر و او د هغه فکر تحت نن هغه خلک چې دی نو هغه درجې ته رسېدلی دی چې هغه یو کامران خان و چې هغه دا سوچ کوو او د هغه سوچ تحت هغه دغه کار کوو. وروڼو کله چې د دې موضوع چې په کوم ځای ولاړ یم او کله د دې دا فاونډیشن کېدو نو زه راغلم ځای خواته ولاړم، ما ورته ما ورته ما خانه دا خو دومره غټه منصوبه ده چې دا به څنګه په عمل کې راځي. ما ته دا به تللی دي، دا به انشاءالله تعالی په عمل کې راځي. او نن دا منصوبه چې په دې کې هغه خلک چې په هغې کې د چا نه مور شته او د هغه په ځینو کسانو پکې نه مور او نه پلار شته او د هغوی هغه کومې الې زرې چې دي هغه مخامخ کارېږي. زه به تاسو ته د هغه کومه خبره وکړم، ولې چې زه یو معمولي غونډه کې ورکړم، خو زه وایم چې ما د هغه په دې دولت تر نواله او تر مرګه پورې زه په دې لږو ورځو کې د هغوی نه موږ ځکه جدا شي چې د هغه سره ملاقات هم ګران او بله دا ده چې هغه ناجوړه ډېر و، خو زما به دا خواهش چې زه به دفتر ته لاړم نو زه 15 منټه هغه ته راناست وم، لس په ناست وم. خو زه تاسو ته دا یقیني خبره کوم چې ما یوه ورځ هم د هغه په خبره کې څه دغه نه دی لیدلی چې ولې راغی او یا دی چې کومې خبرې کوي نو دا خو لکه زما د هغه سره برابر نه دي. خو تاسو یقین وکئ چې هغه به زما نه عموما به د سوات په هکله تپوسونه کول چې یاره وکیله څه چلو شو، نن پلانی څه چلو شو، څنګه کار دی او تاسو څه چل کوئ
بزنس یو څنګه دی حالات څنګه دي دا به اکثر زمانه او زما سره به تقریبا که زه به راتلم نو ما ته یې کېنه ورګځې به نو زه به هغه سره کېناستم او ما خپل وخت په دې کې به رفیع هم راغی که شجاع خان به هم راغی دی به هم راغلي چې یاره دلته سره ولې دومره دغه دی خو زه وایم چې خدای پاک زه خو ته سوال کولی شم او زه دغه به انشاءالله تعالی چې زما بچي هم ژوند دي نو ما چې هغه کوم مقام راکړی هغه زما نه هېرېږي ولې چې نن که زه په کوم ځای ولاړ یم زه چې نن څه وایم زه هم د هغه په هغه وجه وایم د هغې وجه دا ده چې زه که چا پېژندلی یم نو زه هم دا وایم چې وکیل چا پېژندلی دی نو په هغې کې د ټولو نه غټه خبره د کامران خان ده یا د هغه د فیملي ده چې نن زه که زه نه وډل اسوسیشن ته راوتی یم نو زه په خپله نه یم راوتی بلکې زما مرسته شوې ده ما ته لاره ښویې شوې ده او زما سره ښه شوي دي او زما په لاس د خلکو سره ښه شوي دي نو زه وایم چې زه نشم هېرولی نو زه یم چې بل سړی به یې څه هېر او بله خبره په دنیا کې ډېر خلک دی زه یم چې ډېر خلک په دنیا کې پیدا شوی دی او ورک شو لاړو خو څوک به یې نوم ومانلي خو پاتې هم هغه خلک شو چا چې په دې دنیا کې خپل کردار پاتې کو چا چې په دنیا کې ډاکټر دی او چې دی نن صرف د پیسو ډاکټر دی ذهن دی به ورک شي دی به خدای ورک کړي خو که دی خپل کردار جوړ کړي دی د خپل قوم دپاره دی د خپل ملک دپاره او د دې خپلې معاشرې کې څه کردار ادا کړي ضروري نه ده چې په معاشره کې یو اړخ خراب دی په معاشره کې ډېر اړخونه خراب دي او د هغې دپاره د هغې د خلکو په زخمونو باندې پهې اچول د هغوی سره ښه کول د هغو تپوس کول دا هم لویه خبره ده د کامران خان ملګرتیا زه خو یم چې د دې دا لاسنیوه چې ده یا دا تپوسونه دا په یو کال کې نشي ختمېدی ولې چې هغه د هغه د هر چا سره کاغه اباسین پوستانو امون ته پته وه چې د هغه خلکو کاغه به دلته رالو نو هغه به مطلب دی چې هغه به ردي دوه ورځې نه افتاب ته به ردي مېلمانه دلته یو پراته وو هغه خلک اوس لا خبر هم نه زه دا وایم چې انشاءالله تعالی چې که فرض که موږ د کامران خان په دې ژوند رڼا اچوو نو په دې به زما ثابته ورځې ځي او دا به زه به کومه خبره یادوم د هغه خو ډېرې خبرې دي او د هغه ژوند چې دی هغه یو ګلاب کتاب دی او هغه زما دپاره یو سبق دی ستاسو دپاره یو سبق دی چې مالدار وو په دې کې شک مالداري ګناه نه دی خو هغه مالداري ګناه ده چې د هغې د خلکو ته زحمت وي هغوی نه خلکو ته تکلیف وي د هغه د مالدارۍ نه خلکو ته ژوند میلاو شوی دی ما ته سبق میلاو شوی دی ما ته راحت میلاو شوی دی د دغه وجه ده چې زه به د کامران خان صفت کوم او هغه بنیادم چې هغه نمک حرامه دی چې د چا نمک وخوري یا بیا چې هغه د هغوی ته ښه دغه ورسي او بیا هغه نه یادوي زما ژوند چې څومره دی زه به د هغه ژونده پورې د هغه یاد تازه کوم او د هوټل اسوسیشن د طرفه موږ هم به یو دغه کوو انشاءالله تعالی خو موږ چې موږ به په څلوېښتمه باندې د هغې نه به وروستو کوو نو انشاءالله تعالی تاسو ټولو ته موږ دعوت درکوو چې تاسو به دغې له خامخا راځئ او په هغې کې موږ په تفصیل سره خبره کوو انشاءالله تعالی چې موږ دا کوم کسان راغلي دي به خبرې کوي زه دې خبرې کول نه غواړم خو زه وایم چې الله پاک دې کامران خان له هغه کوم ژوند چې دی چې ابدي ژوند دی او هغه ډېر ژوند دی هغې ګلې ګلزار کې والله دې ورله جنت الفردوس ورکړي او خدای دا کوم بچي د دې نه پته لګي چې نن د هغه په بچو کې هر نمونه سړی شته سیاسي پکې شته هر نمونه ښه جسټس پکې شته نو مطلب دا دی چې هغه څنګه چې قوم له محتاطه په شانې د دې خپلو بچو هم داسې تربیت کړی چا دې تکلیف نه دی رسولی د دې نه خاندان نن په مینګوره کې چې د دې کوم دغه دی خلک دې ته ولې صفت کوي خو د دې نه چا ته څه تکلیف نه دی رسېدلی او هم دغه وجه ده چې موږ او تاسو په دې تعزیت کې ناست یو او موږ دا وایو چې الله پاک دې کامران خان له ډېر عمر ورکړي او الله دې هغه ډېر عمر چې دی هغه دې ګلو ګلزار کړي او خدای دې دا بچي د دې د خدای صبر جمیل نصیب کړي او خدای دې په موږ باندې او په تاسو باندې رحم وکړي چې په موږ کې هم دغه شان خلک پیدا شي او موږ ته لار وښیي او زمونږ د دې قوم زمونږ د دې معاشره کې هر شی مالدار نه وي معاشره کې ډېر خلک دي چې هغه غریبانه دي او هغه خلک چې څوک ورته لار وښیي نو هغه هم د عیده دپاره هغه هم په یو ښه لار ولاړ شي او هغه لار هغه ته رڼا پاتې شي اسلام علیکم او چې د کامران خان شخصیت چې و هغه محض یو فرد نه او په دې معاشره کې ډېر کم داسې خلک دي چې هغه په یو ځان په یو سر باندې د یو ادارې یا د یو انجمن غوندې کې کردار ادا کوي په دې حواله باندې مختلف موضوعات یا مختلف اړخونه چې هغه د ژوند کم دي په هغې باندې ملګري خبرې کوي او کومه شعبې په حواله چې موږ کوم ملګري ته د وینا لپاره دعوت ورکړو نو ملګرو ته به مو خواست کوو چې
بل ملګري د وخت خیال پکې وساتي او په لسو منټو پورې خپله وینا جاري وساتي نو ډېره ګټوره وي. د قلندر مومند صاحب یو شعر دی چې ستا یاد پکې شهید د زکریا په شانې مشه، ستا یاد پکې شهید د زکریا په شانې مشه، زړګی مې شي اره په هره ساه چې زی راځي. د یو عمومي تاثر لپاره زه عبدالشاه ملګري ته خواست کوم چې هغې راشي او د کامران خان په حواله باندې خپل یو تاثر ورکړي. زمین پشمان نو په دغه شمیر کې په کامران خان باندې شخصیت خبره چې دا هغه زما لپاره ډېره ګرانه وي. ما ورته وویل چې یاره کېدای شي زه مطلب انصاف نه کړی شم. په صورت نه د والي صاحب هم یو تاریخي ریفرنس یا دا بیان کولی شو. زه خو په خپل ځای باندې د خپلو ملګرو چې یو سلسله شروع کړې ده چې د چا په یاد کې ظاهره خبره ډېره ښه خبره ده چې موږ هغه رایاد کړو د هغه د قوم دپاره یا د هېواد د خاورې دپاره چې چا څه خدمات دي چې هغه هم په ښه لفظونو کې یاد د وراره کومه رشته ده په هغې باندې پوره هغه ختلی دی. بیا مونږ وایو کامران خان اوس په مونږ کې نشته، خو د هغه میشن چې دی دغه میراث زما په خیال باندې د هغه دا کم پاتې شوي هغه چې کوم زامن دي یا رشته دار دي هغه په خپل ځای ده، خو د هغه چې کوم میشن دی د دغه میراث دا کوم مخامخ خلک چې ناست یا زموږ د علاقې چې کوم خلک دی چې دا کوم د تعلیم یو سلسله ده، د سماجي کارونو یو سلسله ده، یا د مخکې په تلو کې چې د هغه کوم کردار چې دغه زما په نظر کې چې دغه ونه درېږي. په دغه سلسله کې زه او زما ملګري چې دي مونږ پوره مرسته به هم کوو چې که څه داسې خبر رامنځته شي چې دیو سره پرس جوړوي یا څه داسې یو کار کېږي چې په هغې کې کامران خان هم د هغه نوم هم پکې مخکې لاړ شي او د دې علاقې د تعمیر د ترقۍ دپاره چې کوم سوچ د هغه چا په وړاندې لاړ شي د دغې وارثان د دې سواد یا زموږ ملګري چې که دیو څه هڅې کوي زموږ د هغوی سره پوره ملګرتیا کوو. د کامران دغه پورې او چې نور راتلونکي زموږ ژوندي اتلان کم دي چې هغه مونږ د یو زنځیر کړی ګڼو، که هغې کې د باچا خان، که په هغې کې د حیات شیرپا او که په هغې کې د دې سلسلې پورې چې څومره کړی دي کې په دې کې مونږ یو زنځیر یو کړی مو ویسته نو هغه زنځیر به ټول تس نه شي. په دې کې زموږ دپاره هېڅ فرق شته، ټول ډېر قدرمن او ستر مشران دي او انشاءالله مونږ چې مخکې څنګه په اجمل خټک باندې یو تعزیتي غونډه کړې وه والي صاحب په حواله باندې وشوه، دا وشوه دا کاروان به زموږ دا شندواني او مونږ خپل مشران بیخي چېرته هېرېدو ته نه پرېږدو. د کامران خان په تعلیم په مد کې بلا ډېر زیات خدمات دي او په هغې باندې به زموږ ډېر ښه تکړه ملګری چې هغه په خپله هم یو تعلیمي اداره چلی او د یو ډېر ښه مومنټ په شکل کې دلته کې ژوند کوي. ضیاءالدین یوسفزي ته خواست کوم چې هغه راشي او په هغې د راتلو پورې زه کامران خان په شخصیت باندې یو شعر په حواله باندې ضیاءالدین صاحب راپاڅوم چې دغه شعر دی د اجمل خټک صاحب چې ملګري ته مړ مه وایه د لارې یو مشال دی او په هر قدم به څه جوړو مخکې وځو. ضیاءالدین صاحب. بسم الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. د دې پروګرام مشر احسان الله خان او ناستو ټولو عزتمندو غني خان شعر دی وی ادم چې مست شو هوا یې راوړه، ادم چې مست شو هوا یې راوړه، تیاره چې لنګه شوه رڼا یې راوړه، ادم چې مست شو هوا یې راوړه، تیاره چې لنګه شوه رڼا یې راوړه، او مرګ چې د خپل ژوند تلاش کې ووت، مرګ چې د خپل ژوند تلاش کې ووت، ژوندون یې راوړ او سر یې راوړه. یقینا چې دا
په دې لږ وخت کې چې د کامران خان لاسنیوه لا اوس هم روانه ده او لا به روانه وي د څه ملګرو دا خواهش وو چې موږ د دغه په څلېښتمه باندې یو ډېر لوی تعزیتي ریفرنس وکړو خو څو دوستان وي چې نه هغه خو به کوو خو په لنډ وخت کې هم یو داسې تعزیتي ریفرنس پکار دی نو دا یقینا چې ټیکو شو او د هغې په ژوند د هغې په یاد کې یو نو بلا پروګرامونه پکار دي بیا یو بل کار چې د کامران خان په ژوند باندې څه لیکل وکړی شي په خدماتو باندې لیکل وکړی شي چې هغه په ریکارډ کې پاتې شي او زمونږ د تاریخ حصه شي باقاعده دا هم ډېره ضروري خبره ده څنګه چې دوستانو ووي که مونږ په شلمه صدي چې کومه وه که دې کې مونږ د پښتنو په تاریخ کې لس شل کسه شمارو په خپلو اعلانو کې نو یقینا د یو رول د یو کردار او د یو شخصیت د یو رول ماډل حواله باندې د کامران خان نوم په هغې کې خامخا شاملېږي او په کې شامل دی د یو مثال د یو ټرینډ او د روایت په شکل کې سواد ته او پښتون قام ته ورکړی دی هغه دا دی چې دی نیکي یا د خیر ښېګړې کار وختي طورې د چا سره د خیر دپاره یا د هغه د تسلۍ دپاره نه بلکې کوشش یې دا کړی دی چې دغه محرومه خلک غریب خلک بې تعلیمه خلک په خپلو پښو ودرېږي داسې زما د خبره شاید چې زه مثال ورکړم نو زیاته به واضحه شي یو سړي ته منۍ ورکول هر مازدیګر په خیرات کې دا هم زما د خبره به نه وي خو چې ته ورته جال ورکړې او د مایانو نیو چل ورته ښیې دا بنیادي خبره ده نو کامران خان دې کوشش دا کړی دی مونږ کوي خو ډېر بدبخته مالداره خلک داسې وي وایي دا غریبانان چېرته ختم نه شي موږ بیا دا خیر خیرات چاته ورکوو ډېر پکې داسې وي چې یاره دا خیر خیرات والا خلک ډېر زیات ښه دی چې یاره مونږ بې ځانه جنتونه لکه وګټو خو کامران خان قام ګټل غوښتل قام یې ګټل غوښتل او چې چا څوک قام ګټي نو هغه به جنتونه خامخا ګټي زموږ دا ایمان دی چې څوک قام ته ګټه ورکوي جنتونه به د خدای په خپله ورکوي دا تصور چې کوم د نیکۍ و چې یاره وختي طور نه چې سړی وږی دی ته وله ډوډۍ ورکړه نه سړی د دې قابل دی چې هغه دې ډوډۍ نه له په خپله وګټي دا ډېره لویه خبره او یقینا دا فکر ډېر لوی فکر و عمده فکر چې کوم دی دا ټولنې او قومونه مخ په وړاندې بیایي ما په دې خبره باندې تړبت شي لکه چې په هر حال په هغې باندې بیا شوکت صاحب دي او دې ټولو ملګرو میټینګونه وکړل او نن د هغه فکر و چې په کافي سکولونو کې تر پنځمه پورې موږ پښتو ایښودې ده تاسو چې چا څوک به سره ناستي یا په کوم دغه فنونو کې یا په مختلفو غړدو کې چې چا د هغه خبرې اورېدې دا خو سره ډېر کم و چې زمونږ د پښتو ژبه چې ده دا دې ژوندی پاتې شي او بیا چې کوم زمونږ د کلتور سره دا کوم دغه و چېرې دا زمونږ سپنبانډۍ ته خلک سپنبانډي ولې وایي او د کورګارۍ ته خلک کورګاري ولې وایي لکه داسې دا چې کوم زمونږ د پښتو توکي د پښتو د کلو نومونه چې کوم زمونږ و چې دا به څنګه پنجابایز کېدل اردنایز کېدل په دې خو د ډېر زیات تکلیف ملابد و نو یقینا چې دا په کومه اداره کې مونږ یو محمد تدلي غنم ناست دی د رحمان بابا یو شعر دی د خوبانو صدقې لره یې غواړم د خوبانو صدقې لره یې غواړم هسې نه چې په دنیا کې زه هېر یم دغه خوبان د کامران خان په نظر کې څوک او هغه صدقه هغوی څنګه ورکړې ده په دې حواله باندې زه محمد علي
د خپل کور فاونډیشن مشر او چې د کامران خان سره هم ډېر نږدې ژوند تېر شوی دی، ډېره زده کړه یې تیم کړې، خاص کر د دې ادارې او د هغې د سماجي کنټریبیوشن په حواله باندې چې حاجي صاحب یو ډاکومنټري هم غواړي او بیا خپلې خبرې وکړي. د ټول نه فعاله خبره دا ده چې دنیا کې ډېر کم خلک داسې چې هغه یو کار په خپله وکړي او د هغه د بل کار بیا بس ختم شي. خو زه به دا وایم چې د خپل کور فاونډیشن د سرپرستیاله په حیثیت کامران خان چې په دې فاونډیشن کې داسې ملګري پیدا کړي دي، هغوی یې داسې تربیت ورکړی دی، د هغوی داسې قسمه حوصله افزایي کړې ده چې انشاءالله تعالی د هغه چې کوم میشن و، د هغه چې کوم سوچ و او سوچ یې دا لږ لږ انکلوډز کول خو د انکلوډز مقصد هم دا و چې یاره په نوجوانو کې خو احتمالي پیدا شي، هغه د مفهوم دپاره څه وکړي. دا یو ټریننګ سنټر و زموږ د سکاوټ، خو په انټرنیشنل پبلک سکول کې یو فنکشن و او په هغې کامران خان میرمن خصوصي و. هغه یو خبره وکړه چې انشاءالله زما داسې یو پروګرام دی چې په سوات کې به یو ماشوم بغیر تعلیم نه پاتې نه شي. نو خبره زما زړه ډېره دغه شوه چې دا خو ډېره عام خبره ده. نو بیا سټین بس د سکاوټ مختلفې او یو کوټي کمرو د هغې نه او بیا سلسله روانه چې انشاءالله تر اوسه پورې چې دې فاونډیشن کوم کارونه کړي دي هغه ستاسو د مخه دي. زه به صرف د دې د بینیفیشریز په باره کې تاسو دا وویم چې تر اوسه پورې د خپل کور فاونډیشن نه چې کوم ډایرکټ ماشومان یا د هغې سټاف یا د هغې فیملیز فایده اخلي نو د هغې تعداد چې دی شل په هغه په وخت کې کوم موږ کارونه کړي دي او تاسو یو 10 منټ موږ یو ډاکومنټ وښیو چې کوم کارونه شوي دي. خو مخکې چې کوم پروګرام زموږ روان دی هغه دا دی چې انشاءالله زه یم چې یو څو دوه درې کاله کې تاسو ویلي چې زموږ په هر تحصیل کې د خپل کور فاونډیشن چې دی تعلیمي انسټیټیوشن چې دی انشاءالله به قایم شي. د دې نه مخکې ټارګټ زموږ چې دی هغه احسان خان ناست دی، هغه قرباني کړې ده، ځمکې ورکړې ده، هغې موږ خپلې ادارې قایموو. چا ته د تعلیم ضرورت دي تاسو به وګورئ انشاءالله. او افغانستان کې یو ماډل ډسټرکټ کې چې هغه ماشومان هغه نوجوانان به تعلیم نه بغیر نه پاتې کېږي. انشاءالله دا زموږ لوز دی او کوم چې موږ سیسټم راؤنډ کړی په هغې باندې د کامران خان په حواله سره یو څو خبرې چې هغه ما ډېر یاد دي او هغه زما زړه ډېرې پوزې شوي دي. هغه د هغه مثال داسې و چې واقعي د سوال د ټولو ملګری چې د هغه کور وشو او په هغې کې 14 15 کسان چې دي هغه اوس زراعت پېښور ته ما چې کسان ولیدل نو ما زه بلکل ټینګ کړی شوم چې په مخه جړه او مسلسل ما دا ملګري ته پوښتنه وکړه چې بھائی پیسې درسره څه دي؟ هغه ما ته ویل چې ولید صاحب 150 روپۍ. زه سوات ته اوس روان شوم چې ما اوس څه چندي او یا څه کوو یا څه کوو د خلکو غوړو هغه ته ما وویل یاره باندې داسې یو واقع شو د ملګرو ما ته ځکه تاسو هم کوو په خپل راغلي دي، بچي راغلي دي، ځانې راغلي دي هسپتال ته او مخامخ میډیکل سټور دی هغې ته کسان مخامخ کړي دي او په لکونو دوايانې چې دي هغه څومره چې دي هغه د خپل جیب نه ورکړي دي. زما په خیال په دنیا کې د ټول نه ماته چې زما په عمر چې کوم راغلي دي دومره سخت وخت چې دی تر ما څخه د مشاهدې دي او په هغه سخت وخت کې او بیا ما د څو ځلې ټلیفون وکړو ما ته دا کوم سلنډر چې دی د هغې کمپنۍ راته پته کوه شي که نه چې دا چې دا کیس راغلی چې دا ولې د هغې سلنډر لوډ کړی ما معلومات وکړو او سلنډر لوډ کړو. بیا دویمه واقعه چې ما زړه ډېر زیات چې دی لکه زموږ حوصلې جوړ کړی دی چې په دنیا کې مخکې روان کړی دی. یو ورځ موږ چې کله ډیپیز شو نو په خپله بنګله کې روټۍ وکړه ملګرو له ماشومان هغې یو خبره وکړه چې یاره دا ماشومان چې بسونو ته بولي او ټوکرې ورته ورکړي خو دا ورته نه وایې چې دا شی به نه اخلو او ماشومانو چې دي چې څه یې خوښ و که نه هغه یې هغه سوپر سټور کې چې دي هغه یې واخیستو او هغه چې دی هغه هغې ته موږ ته حوصله راکړې ده او کله چې به هم زه حافظ لاړم
نو یقینا چې دې لکه تا ویلي دومره عزت به څنګه ورکوو چې راپاوسې نو بیا به د اخر پر وځو او څومره خلک وایي او څومره مینه د هغې وجې دا چې زموږ د خپل کور فاونډیشن چې دی هغه مخ ته مخ روان دی او انشاء کارنامې دي وزیرالدین صاحب ناست دی ملاله یوسفزۍ د دې خپل کور فاونډیشن د ټول نه غټه کارنامه ده په عالمي سطح باندې دې ادارې نور هم ډېر عالمي سطح باندې ایوارډ انعامات ګټلي دي دا ټول جهات چې دي هغه د هغه د لیډرشپ د هغه د سرپرستۍ او د هغې کمال زه ستاسو ډېر ټایم نه اخلم خو in unlawful activities and often becomes a terrorist. SWAT Scouts Openbrook decided to take the responsibility of nurturing and educating the orphan children, so they founded Qualcore Foundation and started the orphanage with only 5 orphans. Initially, the building of SWAT for the school purpose. So, in 2003, the first floor was constructed. In this way, the ground floor was used for the school purpose while the first floor for the boarding. The orphan children get quality education free of cost. They are educated here together with the children from the rest of the community in Qualcore Model School. The school soon earned fame for the high standard education and distinction in the